چې کلی وطن کې غریبۍ سمې سپېړې راکړې کلی وطن کې غریبۍ سمې سپېړې راکړې والته کې هم مسافرۍ سمې سپېړې راکړې او د خان بچي ته مننه د خان بچي ته په اختر کې خفه شوي ومه د خان بچي ته په اختر کې خفه شوي ومه او په دواړه مخه مې ابۍ سمې سپېړې راکړې د خان مننه د خان بچي ته په اختر کې خفه شوي ومه او په دواړه مخه مې ابۍ سمې سپېړې راکړې واخله داجي دا ډوډۍ واخله خو خبر شوې که نه واخله داجي دا ډوډۍ واخله خو خبر شوې که نه هغه سړي په دې ډوډۍ سمې سپېړې راکړې او په ما مننه ګوره لا خوا یې یخه نه ده ګوره لا خوا یې یخه نه ده زما حال وګوره ګوره لا خوا یې یخه نه ده زما حال وګوره او قسم دی ما له مجبورۍ سمې سپېړې راکړې او یو غزل دی دا خلک د دې پښتنو نه نفرت هم کوي ډېر زیات خو شکر دی پښتون یې الله جب هم پښتو راکړی او پښتو خو زموږ مور ده نو په هغې مې یو څو شعر لیکلي دي چې مړه دي په دې خاوره شهادت ته پښتنو دی مړه دي په دې خاوره شهادت ته پښتنو دی او دا نور خلک په هم ځي خو جنت ته پښتنو دی مننه مړه دي په دې خاوره شهادت ته پښتنو دی او دا نور خلک په هم ځي خو جنت ته پښتنو دی او ډېر غټ غټ خاماران مې د خوراک په تکل ګرځي ډېر غړ غړ خاماران مې د خوراک په تکل ګرځي او الله کړی په خپله حفاظت ته پښتنو مننه ډېر غړ غړ خاماران مې د خوراک په تکل ګرځي او الله کړی په خپله حفاظت ته پښتنو دی او دا نه وایي چې وخوره دغه ست ته پښتون نه دی دا نه وایي چې وخوره دغه ست ته پښتون نه دی او راځه چې وخورو ګرانه دغه ست ته پښتنو دی او راځه دا مزې کې د ستا جدا زما جدا شوه راځه دا مزې کې د ستا جدا زما جدا شو تا ټول عمر له کړی دی نفرت ته پښتنو دی او سینې غلبیل غلبیل شیمه خړیل ورپکې نشته سینې غلبیل غلبیل شیمه خړیل ورپکې نشته دا پال د پښتنو دی دغه پت ته پښتنو دی ستا د آرام مال صدقې قبلیږي نه دا ستا د آرام مال صدقې قبلیږي نه او الله ته قبول شوی عبادت ته پښتنو دی او آخري شعر دی پکې چې پښتون یم ضمیره پښتانه به زه که ستا یم پښتون یم ضمیره پښتانه به زه که ستا یم او پښتون یم نو ما کړی صفت د پښتنو دی شعر وامه چې کلی وطن کې غریبۍ سمې سپېړې راکړې